ژوندون نړیوال تلویزیون ګران او محترم ولیدونکو په سلامونو نیکو هلمو هر کله کوم خدای دې وکړي چې روغ جو خوشاله سو کاله اوسئ. زه همایون صافی ستاسو په درانه خدمت کې سره د ټولو همکارانو سره د حافظ جان کامول او سره د ضیا جان سهار او سره د شاکر استاد او سره د اکبر جان ستاسو په درانه خدمت کې ما خدای دې وکړي چې دغه نو په روغ صورت په خوشحالي تیر کړی وي. ډیره خوندوره ګلورینه په زړه پورې خبرونه د ملتیا مو کوي تر پایه پادشي زمونږ سره. حافظ جان ستړی مشي په خیر خبرونه ډیره زیاته مننه کوم. زه هم په خپل وار باندې د ژوندون تلویزیون قدرمن ادارې ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. خدای تعالی دې وکړي چې خوشاله کامیاب او سرفراز اوسئ. یو دغه تیر کال دیارلسم کال په موږ تاسو باندې ښه تیر شو. راتلونکي کال ته مو ډېرې هیلې دي. الله تعالی دې په افغانستان کې دغه کال د سولې او د امنیت کال کې امین. ډیره مننه کوم تاسو. خوشاله اوسئ. ضیا جان ستړی مشي په خیر علی وروره. شاکر سره ته څنګه جوړی سات دی خره په خیر راغلی. اکبر جان ته جوړی زګی الله مباد او خوشحال لر ور اباد اوسی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ته جوړ خیر اله دره ته ژوند دلر ګرانه. سوګ او کوم ځنه داری کني ولي په ما ګرانه. خپل عزیز د کوم چوکې څخه صحت خبر قلاری د خیرت ته پولیس چرخي کې سلام وکړه. تاسو ډیره څنګه وخاله زمنګا ډیره د خوانه ګډه ګډه سلامونه ومنه. چاته څه دعا او سلام لګي څه پیغام دې وګورې مهرباني وکړه. دا لوزم غږ دې ټیک کړه. خدای دې وکړي چې ما کارم خوشي ته پېل کړی. خوشاله اوسې آباد اوسې. کله چې موږ سره خبرې کوي تلویزیون غږ ټیټوي موږ تاسو غږ په ژوندۍ باندې باندې صحیح اورو چې په یو ګوتا سره خبره باندې قربان. خیر اوسې. الله دې راته ژوند دې لره. لازم موږ مینوالو ورورو د پولیس چرخینه. بالکل. نو تاسو به کوزیا جان چې مړی کې هډی رځتې دي او د څه کوچ د غزمنګ ډیره په دی خپل د تلای هنجره باندې د تلای هواز باندې د غزمنګ ډیره خسته کورور او خسته په زړه پوری شیره ته وندې ک یو خسته شیر ی د غزمنګ د وجره کله او نه ورور ستا په دی هنجره کې یو قدرتي سپراتی دی زګه چې موږ ته د خسته په زړه پوری شیره مهرباني مسافر ته ډالې کوم. مهرباني وکړه بس مسافر ناشته و. दस्तड़ी जवन पस्तड़ी लार बलास्तड़े मा पखदे बावर क दिलदारा बलास्तड़े मा दौर सिखम सो सबांद मशगूल शमा अपनी मशमैम ना परारा भला स्नेह मा जिजाओ तयो आओ बल सुखम नवी या चीरता भला शु इंतजारा भला पर ले दे वतन पसरा का फिर कराजी जवानी पतीरी दूदा मुसाफरा करा Thank you.
شروعات د مسافر نه شروع شو او ټول مسافر چې د وطن نه لري پروت سیمو کې پراته دي ټول مسافر دي بیره خبرون مسافر چې خوشاله موږ ټول خوشاله او شاکر اوسو سل په سل کې خوشاله دي بالکل السلام علیکم الله خدای ته ژوندې ګړندې لګرانه د ټول نه مخې دی ول د خپل تلویزیون غږ لټیټ کورورا الله خو جره تجوندې ګړندې لره څوک د کوم ځای نه د اړیکه نیولې په ما ګرانه د کوزي پښتونخوا د کومې سیمې نه د اړیکه ټینګه کړې پیدا ښه د کوزي پښتونخوا نه څوک خبرې کوي وروره امین جان سی حد خدای قلاری دا خیرت ورورا بالکل سب اچھا بالکل خیریا بے زو مرگری مہربانی زو مرگری یو غلا میدان می یو مرضی یو درحان یو دا سپیشل سلام نا جواب مرکو جی بالکل دا غلا سر زمنگ دا ټول ټیم دا خوران تاسو ته سپیشل سلامونه دي سلامونه من ګلاپا نو څو غختنه لري غزل لوبا داستان ټپه غوړي نو زیا سحر را سره بخبرونه کې ملمد او مهربانی وکي چرته غوړي مهربانی زما غږ اورې ګرانه یو ښکلی په زړه پورې داستان برته ډالۍ کړو سمه ده بالکل داسې یو ښایسته په زړه پورې داستان برته ډالۍ کړو بیا به پکې مېز کې ولا ټپې برته وکړو ته به خوشحاله شي پیره صحیح ده
قربان شم خش په ولری د الله پامن لازمن ګم مینوال ورورو د پوزي پختونخانه داستان غوړي داستان مو ته غالي کو د خیر د خبرونه دی چې برنامه خو پوهیږي مچ اخره کی هو کنه بس داستان هر څه ورته د خیر سره موږ کم شمه سره موجودی هغه بردی په خدمت کې کمواله ته د غل نصیب دی غلی خونی ما ان شاء الله غره غلی مکه خبرونه کې یخ کنه چې ګوره شاکر ګل بعد وخت به پر باب گزار او جنان د ګد پلاز خو په وارد کنه چې کل خپل نمبر واره په دوه سترګو چې سوي هغه به یو د خیر سره او کنه شیر نیم راته وډاله کې د خیر سره ته ګورسته خو د شیر نیم نیم د ګوره ښه دالی راته کو کنه لګل ښه شیر زما د نمبر دی نو شیر یې زیات جانه فقید کنه او مې ربانی وکړو دا یو شیر د دینه مخ کې به ته یو درې بیت د کستا سره خو خی د پښتونخوا بیتونه د ورور د دغه نه کوزي پښتونخوا مغې ته ډالې دي وی دولا سونه با جوړه را ترقیب شي دولا سونه با جوړه را ترقیب شي پښتانه ک پروري او په ترتیب شي اقتدا د زرو یو کس پسې کیږي اقتدا د زرو یو کس پسې کیږي شاته نوري مقتدیان او یو خطیب شي بالکل او په نسخه کې به وبد اټک لیکي په نسخه کې به وبد اټک لیکي د مرس په علاج پوي کې متبيب شي او ما ته کومه بد مور د غیږی نوی ما ته کومه بد مور د غیږی نوی کله حد می پښتونخوا خدای نصیب شي او دا پس کاموال زړه به هله روغ شي چې بیلتون وهلی ورونه قریب شي دا یو سلوري ته هم کستا سو خوخه وي خیر لګو در سر بده تیم صحیح وي ځان به کومه د وطن په مين هزار او سر بکی نه د ما هیڅ چاته پزمکه ځان به نه کوم په بیننګو خلکو شمار او که هر سو می د ژوندون تم شوره کا ز افغانم د افغان په نوم سمسورم شکر خدایا پیدا کړی دی افغانم ز پختون ک فارسی وانم سره ورورم خپل غلیم ته سرجنګي ورزم سندانم تربیه شوی ز د داسې پلار او مورم خ تاریخ لرم په حق مسلمانم سر ته نه پریدم هیڅ کلا غیار چې مسید احمد شاه یادیږم زکا زما وینه د دې خاوري امانت ته زې ساتم چې تر سو پوري په ګور شم ور سره مې ډیر د ځانه محبت ته خدای دی وکي چې زخمو ته ټکور شم که غلیم نیولې زړه کې رضالت ته په وردانګ م پسټ به وته سپور شم او ورته ور بکم په خلی باندې گزار کوي وکته یو ځل وته پسپکا راته پاتې پلان نکنه دا وصیت ته چې پلورل د وطن ځان سره جفا ده داد نه ر پښتانه سړی عادت ته چې تړلې خدمت تکړه کملا ده په مرګ مرینه پاتې کیږي حقیقت ته ځان پننګ وژنه زمونږ د غره زاده چې معلوم دی حدیره کې مزار تانه ګور کې به خوشاله یو بچکا او زه پزم کاموال په قام غایم زما ننګ زما غیرت افغانستان دی خاص خدمت ته زده دي خاورې پیدایم ور بخلې می ژوندینو د خپل ځان دی د توتی غوندې په هر میدان ګویایم په مصر یادوم د می ایمان دی خدایا خدایا بیا یې کړه ټول په دې شوار چې مونږ یو یو د امونه تل اټکا ډیر زیاته مننه خوشاله ژوند دی ور ما غد کوزي پښتون خانه ورور اړي کني ولي و بس ما غوړو ټول ته غالي دی دغه دغه شه مننه کور دی آباد پس جانا الله دې ژوند دل را خوشاله اوسي السلام علیکم وعلیکم السلام ګرانا سوګ د کوم زینا خو ما سره جوړه کابل نه الله خدای ته ژوند دل را ګلا په کوم زینا اړي کني ورور سوګ د کوم زینا وعلیکم السلام وعلیکم السلام گرانا د غنی مبارک صحت د خدای ورو قله شهر نو کنا سره چې ما خل چې ته کړیان په خپیره دا کړیان نه په خوبه نه تو تاسو نه پاله جوړ یاران د الله دې راته ژوند دې ګرندې لره ګوره کله کله په ګپم لګوځ مسله د غساتم دې ساتری خبرونه ده کنه نو صحت د خدای ورو قله لري دا خوشاله اوسې تاسو سره مساله دې تام تاسو مره تاسو باندې لګي دوستان مې ملګری لغمانه او غلام محمد مرا سره دي او سلام دې تکي دا غره سپیشل سلام دې درو کوله پیر اشاره نو تاسو ته او تاسو ته بخښته په زپور شي خیر د لغمان ډالې کوم لغمان بس لغمان ډالې کې او کدو کدو کونړ وعلیکم سلام الله دې ژوند دې لره خوش په ولګا الله دې ژوند دې دا زموږ مینوالو په شارینو کې وې د کونر سندره ته ډالې کې مختلفې خوخې دي کنه هغه ته و د کونر مو کندې ته و د کونر سندره ډالې کو
نو د شپو کو چې راځي د کونړ یو شیر بوته ډالې کو د غلیدون کې داسې خبرونه ګوري او د بورته وګوره سیده کنه شاکر استاد ستا اجازه نه زاو یار که خیر وی دوارا جوڑا و زان تا جنگڑا زاو یار که خیر وی دوارا السلام علیکم صحت دلاری اور
دا چیرې وشه پکې نه ښکارې فیسبوک نه ګوره که نه خپرونه ګوره د فیسبوک نه هم تاسو ګورئ د راډیو نه هم په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ قربان او موږ سره دم ګړی اړیکه نیسئ تاسو خپل خواهشات خپلې غوښتنې کوئ موږ نه موږ تاسو ته خپل فرمایش پوره کوو شفیق جانه جوړې سي هغه دې ښه دی ورور الله دې ژوندی لره چا ته څه دعا او سلام لیږي څه پیغام لیږل غواړې نو ژوندون نړیوال تلویزیون ستاسو په درانه خدمت کې دی مهرباني وکړه خیستہ دا کو خیر هم محترم ولدن کو ډیر خوندوره ګلوینا خسته په زړه پورې زړه راخون کې خبرونه ده خو د سی ولنده شاندمل ورو پاد شي زما سره سلام بیا هم ستړي مشه په خیر علي مسافرګ ډیر خوندور او پزره پور دلچسپ خبرونه دا محترم ولیدونکو دا سی وکي چې د ننګرهار د همیشه بهار نه او د افغان د ننګرهار همیشه بهار د مخابرات چوک د افغان پلازینا ډاکټر صاحب شفیق الله خان ته ځانګړې سلام کو شپږم منزل کې بر وای ناسم خبرونه تاسو سره د نور انجنیرانو ډاکټرانو خبرونه ته وای ناستم او په دې زیا صاحب باندې ورته خسته پزره پور او شیر ډالې کې نو تاسو به کوئ انجنیر صاحبانو تاسو به خسته پز رپور شیر د خیر ډالی کو په زیاسه هر باندې زه مې په خیر دا تا کنه پیږه مو کنه شیر دا مدو شیر د سمل مناسته شي په ځان کا په ولای وي زما په غاړې لونګین دی دې دې غزل ډالی کو مو مول ته الله دې وکړي سپیشل به ورته ډالی کې د خیر یو وړی کړه خلمه په ورخه سره په ځان باندې ساتل د خیر سره سیدا او کنه زیا جان السلام علیکم وعلیکم السلام گرانا سوک د کوم زینا سالم خبر کوم له بنار مالتا د خدمات خارنا او هو سایل جان جوړی سی حد خدای ورو قلاری دا خیرت ته خوشاله او سی دیته ورو غور جوړ په دې له تاسو ته څنګه د ناس مرګور او یاران او دوستانو ته سلامونه وعلیکم السلام زمنګ د ټول ټیم د خوانا ګډه ګډه سلامونه من سایل جان نن سبا غور کونه ډیر سمسور دی ګل گلزار دی ګرار کرے چې ګور شنی دریو رواني وبو بالکل سلام لگی فرمائش لری میرا بنی کا بالکل بالکل
افغانستان کې سره هغه مندرا ولې چې ټول هیوادوال مراد بس الله دې ژوندې ګړندې له موږ هم دغه دعا کوو تاسو هم دغه دعا کوئ چې الله تعالی دې په وطن کې سوله او امن قائم کړي امين امين کور ودان برنامه تعقیب او مخبران دې خبرونه الله دې ژوندې لره خوش په لري ګره د زموږ ورو د کونړ نه اسد آباد اے د شوکا چې راځي په ځپور شیر ډالې کې د خیره انجینر صاحب شپې کوله خان ګوره خبرونه نه سه بل د شوکا ګوره دغه په سلیم کاروان کې ڈاکٹر صاحب تاج محمد تیوزان گڑھ سلام کو لسمترے سلام لسمترے کو ڈاکٹر صاحب تاج محمد تگورا او سرا اسماعیل جان دے او سرا نور اللہ جان دے او سرا پتسنگ کی او دی سرا پتسنگ کی او سرا اسمت جان دے او سرا اسرار خان دے او سرا او وڑو کے سنگینی خواسر اگلے ناس دے خپراونی دا خپراونی گوری خود سے وکی چرازی یو خستا پزر پوری شیر ڈالے کی وردہ میرے وانی کبھی خبر دا آسمان آسمان تن رسی گی یہ بند بھی وسائت دی مکان تن رسی گی کدی سلکال جوندن وی پا دنیا کی خو ارمان بوی آخر ارمان تا نرسی ما خو مخ کی میاده اگڑا ایک آم موال سیب غزل دے ہیرے بارن خوی سخوک جانان تا زما ورطا بایا لگ نظر اکڑا کری وان تا زما Thank you.
مواله پسسن بای کلم شی ولا وپسنا باور سرواڑا علم شی ولا سار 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 یکا مواله پسسن بای کلم شی ولا وپسنا باور سرواڑا علم شی ولا خبر کوم که تاسو خو خی مونته اکثر خلک به سوي کنه دغه سوال ډیر زیات راځي کیږي چې دا هنرمند ته شیر ورکول څنګه نن په ثبوت باندې ورسېدل دي دوستان ته همدا غزل کما ویلې شاید دومره تاثیر به پچا باندې نه لګړي کنه د شپې جوړ کړی کده ورځ یک مازه هغه خو ما تم نه معلوم خو دومره بل توی ما چې اغزمون چې پړ کې کوم شیر نه هغه هنرمندان اکثر نه وي خو زه ډیر زیات من زیات جان نه کوم ما ته دا معلومات نه چې دا به دا شیر وي نن د زید خپل شاعری ته نورم تشویق کړم ډیر زیات من خوشاله او کامیاب وسیله تاسو ډیر من ډیر من یو شیر ورته خیر سره شاکر اوسه ہاں بالکل ہاں خبر ہے غلام احمد اسپیشل بھی رکھا ہے اسپیشل السلام علیکم وعلیکم السلام صحت دے خدای اور قلاری دا اول دے خپل تلویزیون ور لکٹیٹ کا گرانا صحت دے خدای اور قلاری دا خیرت ہے اللہ خدای را تا جوان دل را سوق د کوم زنه داڑی کنی ولی په ما گرانا خوس ولایت ما خبره څنګه پرم برانات رسول خوس کې سال اول لپیره خیر خیر په سال حالا خو دې ژوند غرو لمونو کې ګلان ولان تازه کنه غږ مې اوري پیره مال دی وکه به خوس ګل ګلزار سمسور به د غور نو غاړو کې خسته خسته ګلان ګدرونه چینه بالکل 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 خیر او کنه سات مون سره تیر شي تاسو مونږ وګورئ مونږ تاسو وګورو گپ شپ سره ولګو سات مون تیر شي اوس څه غوښتنه لري چاته دعا او سلام لګي څه پیغام لګل غواړي نو مهرباني وکړه بالکل اسپیشل بہت ڈالی خیر داستان بتا ڈالی کو خیر داستان بالکل اسپیشل بہت ڈالی استاد خان بہت ڈالی کو سمجھ ضرور بس اللہ دے جوان دے لرا تاسو سترگی خیستہ دی چې زمنګ دغه ناچیز غږ تاسو خو خوښوي تاسو سترګې خسته دي وروره خسته او په زړه پورې داستان به ته ډالۍ وکړو د خیره د خپرونې په پای کې خپرونه تر پایه وګوره قربان شم ښه شپه ولرئ ګرانه دغه مینهوال ورورو د خوست نه یو داستان ته ډالۍ کوي مالدا ما ته وایي چې خوستي سندره موږ ته ډالۍ کوي چې باتړیزه سندره خیر دی او دې ته به خسته او په زړه پورې داستان ډالۍ وکړو شاکر استاد راځو تا ته ودکیګه ما غلمه کینی یخ بکینی او تبن ګور ډاکټر ډاکټر صاحب شفیق الله باندې ګور اعتراض کوي دا وایي څنګه الناس ولي وسندره وېده او کنه پیرا چي
وګوره مګوره ګرمه لوبه د کونړ غلام احمد ګوره ورو ډاډی کنیولې د کونړ د اسد آباد نه بالکل بالکل لیوانی می نکلم آشنا لبیا بانا سرا پرنگی چی گرزم لیوانی پودنو دچه گر زملی وانه پغرنو دچه گر زملی وانه پغرنو وسرات غرنا دمینی محلونا وسرات غرنا گڑنگونا تاری دمینی محلونا تغرا پسر کی کی وخمان جانا ناسرا پریتا چه گرزم لیوانے پوگرنو لیوانی منی کلمشنا لبیا بانا سرا پریتا چه گرزم لیوانے پوگرنو شوخ نظر د پارا مغرون گرزم نا قلارا دشا د شوخ نظر د پارا مغرون گرزم نا قرارا دچا د شوخ نظر د پارا مغرون گرزم نا قرارا دتا سور پټال سگی گم د فلزان سرا دای چې ګرزم لیوانې پغرنو لیوانې منې کلمشنا لبیا بانا سرا دای چې ګرزم لیوانې بزڑا رات جڑی گی والے سلگی میں نہ اتری سیلا بزڑا رات جڑی گی بڑے سلگی میں نہ اتری گی سیلا بزڑا رات جڑی گی یا بڑے سلگی میں نہ اتری گی آخر بلا شم کا دنیا نہ لار مانا سرا بالکل
السلام علیکم. وعلیکم السلام گرانا. سوک د کوم زینا امیر خان غفار خان جنجالی پکتیانا. او جنجالی دا واز څنګه ډبل شوی دی ورورا؟ بالکل بالکل لنڈی کی زندہ باد. سو گختنا لری چاہتا دعا و سلام لے گی مہربانی ہوگا. مہربانی داڑی کا دیوالی پریشان گورا نگا ٹوکا دی نیمائی کی پاتے شو دا زیک ودری کے چاگے زیک انتن صحیح کار کئی سوڑا تا سودا کرے دا بسنگ ہو دا بسنگ ٹوکا نی جنجالی باز وقت دا زیو نیمہ ٹوکا کئی مگتا ہو مگ سر بیاری کونی سا جنجالی. السلام علیکم. سلام علیکم. وعلیکم السلام گرانا. سوک دا کم زینا سب جان استرے مشی پا خیر آلی لال پورا کے سالا والے پیرا ننگرہ ہار لال پورا کے اللہ خود جوان دے لارخ پراؤنا خو گوری یسف خانا مانگ سارا کلا ملمکی کی پراؤنا کی کنا آو سلمان مصر انشاءاللہ او کنا کلا گورا ریش اخ پراؤنا کی رسر کینا نگا دلری واتن نماری کنی سی او نجدی میں خواست لگا سیافیز کامار گوندی کنی چیزا مانگ تاسو گور تاسو مانگ گوری بدی اخ پراؤنا مانگ سارا اشتراک کوئی چیخ پراؤنا تا خلاور کی رسر او اخ پراؤنا خیستا کی پیرا بس اللہ دې راته ژوند دې ګړندې لږه زیه سحر را سره خبرونه کې ملمد دې څو غختنه لري څو فرمایش لري چاته دعا سلام لګي نو مهرباني وکا روزانا ما سره مرګري دې مې نرمال سي منظور کومندان او ځن مګ کومندان خو ټول یاران دوستان ته سلامونه وایي د الباسي. وعلیکم السلام. زمنګ د ټول ټیم د خوانه ګډې ګډې غونچې غونچې سلامونه ومني نو څو غختنه لري مهرباني وکا. محترم اردن کو ڈیر خواندور اور دلچسپ لو بمبرا برا کڑی دکھو دسی اوکی چی دسی ولنڈا شان دبل رو او پاتشی زمون سره هم سلام خرغ لای محترم وردون کو د مسافر غک ډیره خوندوره دلچسپ په پزړه پوری خبرونه د خود څه یو قسم لوم د تا چمتو کړی د خیر سره تاسو خپل مور تایران شي چې زیا سحر تاسو څه وای چې نو می زیا سحر د نو د خسته د سحر غوندې روخان روخان لوب د توي خسته خسته تاسو پوي شي او خبرونه نه خوند وخلی یو واړی کم پکې راخلم مې اسکی. السلام علیکم. اور ما پیرا د خپل تلویزیون غږ د ټیټ کا ګلاپا دا موبایل خودی شارٹ نه دی پیرا دا د زیر زمینی کې خناس نه پیدا غوا چې ډیر جوړ دی ماته راځي. دا چې پاتہ خیر لکه دا وای اجازه نه زړه کړه کې کوم سره په هوا کې اړیکه نیولې. الله دې راته ژوند دې لر ګرانه. دا ټلیفون کې د شور دی وروره ډیر په आवाज باندې نه پویګو موږ سره بلانس او دا ما د ښکاری چې د پاوای چورلا کې نه سم سره اړیکه نیولو هغه کې ډیر جو غوندې راته شرارې کو. السلام علیکم.
اړیکې پرې شو ضیا جان تاسو وکړه چې د سیو خسته او پزړه پوری شیر به راته وي د خیر سره او دا د خو یو پینځه کوه ماته راکنه چې کومواله پینځه مې شیر اورم ګورخه او تاسو وکړه چې د ننګرهار د چپلیار ولسوالۍ مدیر د امنیت مدیر سره پرواز ته ځان کړه سلام کو زما د ولسوالۍ کو کنه سلام څونه فرسونه چې خوا سره ناشته ټول د ځان کړه سلام کو او مدیر صاحب چې تاسو ټول باندې زما سلامونه وکړي ټول لیدونکو څونه لیدونکو د خبرونه ګوري ټول باندې زما سلام دي او بل حاجی صاحب رنګا د مایبین ریاست کې ناشې پیله هم صاحب لاس حاجی رنګا او تاسو وکړه ګوره لوبه تا نه غوښتي ده شاکر استاد او حاجی صاحب رنګا ته وګور خسته پدې پوره د درینور شیر وي او تاسو وکړه چې راځو ضیا جان سهار ته راځو د سهار ستوري ته راځم چې تاسو خسته پدې پوره شیر ډالې کی او د خبرونه ګولورینه کې خو تاسو وکړي کمواله د دې زیاجان مخ به دوه به تشیر راته وي به دې باندې شیر به خاصه دوه به تنه زما شیر بیلګو ګورې خیر زیاجان خپل غزل وي به ان شاء الله ماته دوه دقیقې وخره کې به زه شیر وي هله قصیده زیاجان ورزه به خیر قربان السلام علیکم قربان دې داری سپیشل غالي د پیره یا د زل پسوري لا د میل زما هو ډیر ستنه شو یم غیل زما ਰਾਵੜਾ ਯਵੇਲੀ ਅਖਤਰ ਦੇ ਸ੍ਰੀ ਨਕਰੀ ਰਾਵੜਾ
نن ماما گانو کرش پی لزما وڈستڑے شوی یم ہاگی لزما وڈن ماما گانو کرش پی لزما وڈستڑے شوی یم ہاگی لزما یڈستڑے شوی یم ہا خطر تا یادی گم درو مایا سپتا پوئی گم درو مایا خطر تا یادی گم درو مایا سپتا پوئی گم درو ڈاکٹر آواز ہنجرے السلام علیکم اللہ جی رات جوان دے لرگرانا سوک دکم دیر داری کنی بولی داگا ٹیلیفون کی دیر شرار ہے دے ورورا دا ٹیلیفون کی ستون زیادہ دے ورور السلام علیکم وعلیکم السلام صحت دیکھا دیا اور قلاری دا سوک دا کم زینا پرویز دا ننگرہار ولایت نا پرویز جانا دا ننگرہار دا کم سیمی دا مکسر آڑی کٹنگا کڑی ورورا دا ننگرہار بیسو دور اکوارے اللہ بیسو دو کسا علاوال دے شپی ورزی پا خیر دیری گی اللہ خود جوان دیال اللہ ملگری یاران دوستان کلیوال لام سیگان دی طول خودی ورورا بس خودی دیرات خوشحال آباد اللہ را دی پلم یې خلاص ته میا فیض جان کامول نه چې ډیر خسته او بزره پوری کلیوالی محلی شاعر دی او خلی کوال او خو جرنالیست خو سره مې ناس دی خو ته مې زیا سحر ناس دی چې ډیر خسته او بزره پوری حنجره لري ډیر خ خندن نه کوي ډیر خ استعداد لري خو ځوان سندرغاړې دی نو څو غوښتنه لري سه فرمایش لري چې ته دعا او سلام لګل غواړي نو مهرباني وکړه وعلیکم السلام او باندې سلام ورکړه بالکل دغه ضیا جان خبر خود واره ده کنه پیر او شیر دی احمده کړه خیر سره غنی ګور شاکر استاد را ټوب کوي میدان ته دا خو پیر شاکر استاد پورا خبر اکبر ده او کنه تا ته بخښتا په زړه پورې شیر د خو غانو ډالې کو سم ده ګرانه مننه مننه خوشاله روان شم شه خوشاله اوسې خوش په ولري د زمنګ ورورو د ننګرهار د بي سودنه مونږ سره پاړي کې کو کاموالا بلې سیب تاسو وګ قربان چا غو شي درا ته تم ډالې کګنم زما خو سره دینه شیر بډا لګي ماته پیله سترګو راغلی شیر ته ورو شیر ته چې ما سره دستا شیرونه خو لږ منګم د کوزه پښتونخوا کې ما سره یو چا یو بحث کړو دا وطن خو ډیر زیات خوږي کنه ګنې کوزه پښتونخوا زمونږ وطن دلته پښتانه وسیږي مونږ یې داوا کو خو به دا خپل وطن خپل وطن کنه ما وغه سره د پیښور یو څه به ما غره ټول کړو باغې می شیر لیکل خو دا غنه کستا سو خوخه یو عشقي او سو به ته دوستانو د پاره لګ شوخ بمي وې ما دلاسونه شپ بیخ کی د مور مات دلاسونه شپ بیخ کی د مور تاپی وهی په تاپی وار کوي او درته درکړې می قبول یې کا دا سی غک کله به دی پلار کوي خدای دی وړي خور ته جنت ورکا خدای دی وړي خور ته جنت ورکا چې مونږ مخ کی او دا سار کوي او دې زری نیا ته دی لک زهر ورکا
دی زنی نیا تا دی لک زهر ورتا چی مور می در شی دا انکار کوی او تا چی هر سو آی منم ایز و معشوقی تل پاشوق کار کوی بلکل او نندی پمروز ترگو کتلی را تاو زک زرگی می یک ازار کوی او دا کاموارا پیس قلم چی خوزی در تا مصری با پا زار زار کوی دا یه سوال جواب شیر دی کستاز خوخی وی فیصله ما پا منصب شوا چی دا چا وطن اول دی تاوی نه اسلام آباد دی ماوی نه خیسته کابل دی ما ویل زو جلال آباد تا ولایت ننګرهار دی تا ویل دا بازار د صدر څه ښایسته بالای سار دی ما ویل لاړ به شو کونړ ته د زلمو پکې بهار دی تا ویل راشه کوي ګوري د شوبې خیبر بازار دی ما ویل لاړ به شو لغمان تعلی شنکې مې څه کار دی تا ویل نظم پېښور نازړه مې بند پکې سار دی ما ویل تن به راته کېدی زما وطن د ننګ مورچل دی تا ویل نه اسلام آباد دی ما ویل نه ښایسته کابل دی ما ویل زه چې زو قندار ته ښکلي ښکلي انارونه تا ویل شته حیات آباد کې رنګ په رنګ ښایسته ګلونه ما ویل شته زموږ وطن کې د حسینو ګودرونه تا ویل مونږ بو د پاره د ویستلي ټویلونه ما ویل دا څنګه لای لای چې کوي راته بسونه تا ویل دا څنګه مجنونی چې مې نه منې سوالونه ما ویل مل دې په ګرمۍ کړم زړګی مې پکې جل دی تا ویل نه اسلام آباد دی ما ویل نه ښایسته کابل دی ما ویل نور نه ایسارېږم دا وطن را باندې اور دی تا ویل پوه نه شوې نادانې دا زموږ د مینې کور دی ما ویل سر دماغ مې پرېږده خدای ګو زړه مې پکې سپور دی تا ویل زه لاړ شه وطن ته کړی چا در باندې زور دی ما ویل حلق مې پکې تریخ دی ته جوړ شوی راته ګور دی تا ویل نورې زیاتې پرېږده نخلولی چې دې شور دی ما ویل زه خدای دې سبا کې زیاتې کړی مې تکل دی تا ویل نه اسلام آباد دی ما ویل نه ښایسته کابل دی وی ما ویل زه مقامی ته د فصلونو خزانه ده تا ویل زار چوکی یادګار نه ورسره قصه خانه ده ما ویل نور صفتی پرېږده په پښتو کې انامه ده تا ویل مونږ وخت اغوستي د واسکټ خولۍ جامه ده ما ویل مونږ ښکاره کړي دې دنیا ته کارنامه ده تا ویل لاس د مینې اخلي یاره دا خو دې بانه ده ما ویل زه یوازینی یم کامواله پیز مې مل دی تا ویل نه اسلام آباد دی ما ویل نه ښایسته کابل دی ستا شعر ته ګوره اکبر جان هم چکې وکړي بالکل اکبر خو به منی پیره بالکل بالکل السلام علیکم وعلیکم السلام گرانا جوړ تازه جوړ برابر شکنه الله خو دې ژوند دی لره څوک او د کوم ځای اړیکه نیولې په ما گرانا وروره عمر نه خو سره اتحاد عمر جان جوړ سي د خدای قلاری د خوست کې سال اول پیره ورانه څه کرل کې ملګری اتې خدای دې وران څه دې الله دې ژوند دی لره تاسو بندرونه څنګه دې په خوست کې بندرونه د ځوانانو بندرونه موږ بندرونه خوست کې ډېر تازه دي او کنه خوست کې ګوره دا ښایسته د چینري لخت ځوانان په دې غرونو په لمرو کې دا تړونه کوي څومره ښایسته ښکاري بالکل نه خوست ورته د مسند خاجه شای مسند خبره ورشوي بالکل د خیره درزو به د خیره سره او یو ډېر په دې خبرونه د خیر دغه صفکو تاسو سره په خوست کې ان شاء الله په خیر ان شاء الله موږ ډېر د تخشانه د خیر خوست راشي الله ژوندۍ لره وروره چاته څه دعا او سلام لګي څه پیغام لګل غواړي نو ژوندون نړیوال دلون تاسو په درانه چوپړ کې دی مهرباني وکړه والله خوش کې مي یو د تر ځای د فارم مخه چې در څو د سلامونه اوره سي او سودیا کې مي یو ورور دی مسافر دی نه چې در څو لا کې د سلامونه اوره سي کې وعليكم السلام زما یو ځار جان دی چې په دې سره د سلامونه اوره سي کې ورور مې دی چې په دې سلامونه اوره سي کې داستان سپیشل داستان بتا تا ڈالی کو خبرونه تر پایو گورا او خوند ری واخله صحیح صحیح ده بس خبرونه تر پایو گورا خدای پامن داز من مینوال و یه خسته داستان تا ڈالی که داستان بد خیره ده خبرونه پا خیره که ڈالی که او در تا محترم وردون کو ده غز من مساپرگه خبرونه ده جوندون نریوال تلوزون نچه تاسو د غزمنګ خبرونه خپل شوق او په زوغ باندې ګوري خبرونه نه خوندخلی او بل لازم د خبرونه په فیسبوک دلاري هم په ژوندۍ بڼه دا اوس هم کتل شي نو اوس په فیسبوک راوخلی وګوري او په ژوند نه د خبرونه په ژوندۍ بڼه باندې وګوري بل رادیو نه هم نشریږي د رادیو نه هم په ژوندۍ بڼه وګوري که ټلویزیون لري رادیو تک نه وري خبرونه ته پایا نو داسې به وکړو چې یو فرمایش ته د خان محمد وکیل د مومندری خان ته ځانګړی سلام کوو خان محمد وکیل وسره کامران مومند دی خبرونه ته ناس دی د مچاو بامینه کی نو وای د سیو کې چاره ای ماموریت کې ورته ناس خبرونه ته او ماته وای هغه د مدهوش عبد الخلی او شیر ډالې کی صحیح ده نو ته سیو کې راځي د مدهوش د شیر او شاعری خون مامو ګورو چې دا څنګه ده کستوري ده Thank you.
خپل دی وړه شونډې نازکا د ناز خبرې دی مزاکا او کنا کرا خپل دی وړه شونډې نازکا د ناز خبرې دی مزاکا خپل دی وړه شونډې نازکا د ناز خبرې دی مزاکا वतनास खबरी दे जोड़ाई बेशका दनास खबरी दे मजाका ए मिनी त जोड़ाई बेशका दनास खबरी दे मजाका फुलदे वळ शुंडी नासका दनास खबरी दे मजाका ओ कना परा लगमा तरा सलामा तक परा راغلی محترم اولدونکو مسافر غک ډیره خوندور او دلچسپ خبرونه ده او تر پای کې نه خبرونه وګوري خبرونه خوند وخلیم دا اوس دم غړي خپل رادیوګان چالان کوي وګوري خبرونه په رادیو نه په ژوندۍ بڼه د فیسبوک نه هم په ژوندۍ بڼه باندې خبرونه کتل شي لایف چې په هر ګډ کې د نړۍ استي ګوري خبرونه مسافر غک او خوندري واخلي
کاموال په زړه بشو یو وړی کې دا وړی کې نه بده به خیر تر صحیح دی پروګرام کو سید مخه ته بوزم السلام علیکم گرانا سو کو دکم زینا قربان شو په خیر علی باز محمد خان د کونړ ملکا جوړی سي دغه د باز محمد خان د الله رحم دې د الله فضل دې د الله رحم دې نن ما خبر په خیر وکړه دا ته چی ته باز محمد خان او دغه کی خو نمبر چې مې لو پیژن مله باز محمد د کونړ خان ما چې وړي کې بغور دغه مو ټلیفون دې بندې پیلا کار نه کوي د سر کې د خواله وکړو نه د سین بغاړه سره خبرونه صف کو میان ونی سو پیره دا ولې دې کې ته باز محمد خان حالا خود را تجوان دیل را باز محمد خانا دقت ملگری یاران دوستان هم سیگان دیتون خودی ورورا کنار که وقت بخیر تیریگی؟ خیر خیرت پیرامور خود خیلی انشاءالله وقت بخیر تیریگی ورورا څو غوښتنه لري مهرباني وکړه باز محمد خان وعلیکم السلام دا د کونړ د درو مبارکي سپیشل سپیشل به تاسو اندره وو باز محمد خان سپیشل وره الله دې راته ژوند دل ورته غږ نه ډېر خوشاله چې غږ مې در واورېد او ان شاء الله د سره به خیر میله کوو کله مازه باز محمد خان بالکل صاحب خدمت کو خوي درا سچ قدر عزت کو باز محمد خان راش راش الله دې په خیر راواله په خیر راشي راځه دا مرګور دا مودې ته دا غوړ دا ترانو ترانو سلامونه اگېلې اگېلې سلامونه تقدیم وعليكم وعليكم الله دې ژوندې لره خش په ولري خش په ولري باز محمد الله الله دې ژوندې لره کور آباد کو محترم اوردن کو دی او غزل پر مې شوې ده ستاسو څنګه خوخه ده پیرزه خو تاسو نه اجازه اخلم داستان کو شتاب شتاب دتل دی غافل مشل دی دهر لا شتابا بہا غورز کی بسرن جواب ورکڑی چپتی جہانا جزیل جواب کاغذ پا کشتی سیل بکڑی تر کوما پا کشتی با دی مرگی کان دی غرقابا پا هزار دا چارازی مشا رحمانا کخلا سی پا قیامت غواڑی لو عذابا که گناہ تمی نظر کری دخی گڑی قابل نیم که گناہ تمی نظر کری دخی گڑی قابل نیم ندہ آغا ندد آغا دنیم گڑی قابل نیم دغا دنیم گڑے قابل نیم ک
گناہ تمی نظر کڑی دخگڑی قابل نیم کو گناہ تمی نظر کڑی دخگڑی قابل نیم ند آغا ند دغا دنیم گڑی قابل نیم دنیم کڑے قابل نیم کو گناہ تمی نظر کڑی دخگڑی قابل نیم کو گناہ تمی نظر کڑی دخگڑی قابل نیم ند آغا ند دغا دنیم گڑے قابل نیم کمزورو کی کمزوریم د جگڑی قابل نیم کمزورو کی کمزوریم د جگڑی قابل نیم ند آغا ند دغا دنیم گڑی قابل نیم ند آغا ند دغا دنیم گڑی قابل نیم کمزورو کی کمزوریم جگڑی قابل نیم کمزورو کی کمزوریم جگڑی قابل نیم ند آغا ند دغا دنیم گڑی قابل چی سبا سجد خطو ناشتا چی سبا ترین خورسی کم سجد خطو ناشتا زرحیم پا زمک خوخی ما دلوڑی قابل نیم زرحیم پا زمک خوخی ما دلوڑی قابل نیم ند دغا دنیم گڑی قابل نیم ند آغا ند دغا دنیم گڑی قابل نیم کو گناہ تمی نظر کڑی دخی گڑی قابل نیم کو گناہ تمی نظر کڑی دخی گڑی قابل نیم ند آغا ند دغا دنیم گڑی قابل نیم خوشحال اوسئ الله ژوندی لرئ مونږ که ښایسته یو په دغسې ضیا سهار باندې به ښایسته یو په شاکر استاد په اکبر جان باندې په تاسو به مونږ ښایسته بس الله ژوندی لره محترم اوریدونکو نور وخت د مونږ سره یاري نه کوي او زموږ خپرونه همدومره وه
زه همایون صافی چې تربیه ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم په لوی بخون کې مهربان سیختن تعالی سپارم هر چیرې جاس خو وخت خشی به د الله په من او د سیو خستا په زړه پورې د نجات مل او داستان ووري
افغان می بل افغان زمل نشو او دسوانانو پالم گنا یو یو زینا پڑے اچھو تقدیر خپی پوئی زالو می گڑ شوے پزوانانو او د باغچی نمی گل نہ یو یو زینا سڑے پرنگ سڑے کی گوا یا سڑے حق دے چی یہ خوی دے سڑوی یا پمہ دسکڑی منتری وا چد قدم خاوری دی جب کی گرزاو ما یا افغانستان گرب آباد کیا ونور با پردو وطنون کرو گننا افغانی میں دو نران بچی ران اوڑی اولائی دور نوی بریت نیو یو زینا لمودو مودو نهار و گیرا خلی اکبر جانا او ماڑ لار شی ڈک جی بنا یو یو زینا یا مالی دلی دا سی خوب سو لبرا شی او شرمی دلی تور مخونا یو یو زینا نجات ملت با هم ور پسی لار شی
وسانی دخڑ پاو بو بنے وے مینا اور شپتی مصر بے پریت و اکبر جانا وہ سچی رات لمر بلی نوے چھوڑا ہوں